الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين والصلاة والسلام على سيد الرسل وأفضل الرسل وأجمل الرسل وخاتم النبيين شفيع المذنبين رسول الرحمة ونبي السلام أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الكافر المرتد اللعين الرجيم أستفتح بفضلك وكرمك بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون وقال قائدنا الأعظم رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته فإن غم عليكم فأكملوا عدة شعبان 30 وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا تزال أمتي بخير ما عجلوا الفطور وأخروا السحور أو كما قال النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم درود شريف اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت زما عزتمندو حاضرینو اوریدونکو مسلمانانو نن
سلیریشتم تاریخ د شعبان المعظم سوار لسوا سلور سلویختم ہجری چونکہ د رمضان المبارک د روجی میاش عن قریب را رسیدون کی دا نو د ماہ رمضان متعلق یوسو لنڈ مختصر خبری د پارا د اصلاح عرض کو اللہ دے د صحیح وینا توفیق و بیا ټولو ته د عمل توفیق نصیب کی د انسان دا زندگی دا بے وفا دا او ختمی دن کی دا د قیامت په نخو کی یو نخا دا راغلی دا چی یتقارب الزمانو د زمانی دا چال و چلن گردش دا با تیشی لکه وی نن د جمعې ورځ ده وی یاره بل ورځ خو جمعه تېره شوې وه ډېر زر راله لکه د روجې میاشت راله یاره وی ډېره زر راله یتقارب الزمان دغه معنا ده د زمانې دا چال چلن دا به تیز شي زما عزتمندو هوښیار انسان هغه دی چې د موقع نه فایده والي دا اللہ رب کریم دا طرفنا مونگتا یو دا بخنی آواز دے دہورنا دا آزادی دلو دا پارا یو آواز دے و بندگان ناخبر دی بندگان غفلت کی پراتری اے بندہ د غفلت نا را بیدار شا د خوب نا راویخ شا راشا اللہ سر روغ اوکا د روغ میاش را روان دا اللہ سر پخلا شا پخپلو گناہونو بانی اخ کی توے کا پخپلو گناہونو بانی خپیمانتیاو کا اللہ تا اجاڑا زڑکے درد دا اللہ دا رضا پیدا کا دا اللہ دا مخبتا تا دا بخن اعلان کی دا روجہ یوازی دے امت تا ندا فرشوی بلکہ دا روجہ پا مخ کی امتنو بانے ہم رب کریم فرض کرے وا خدا ہر چا د روجی ځان له طریقه وا د چا روجه دوه ورځې لګاتار وا د امت له الله سانتیاګانې راوستلې روجه کې ځکه دا امت کمزورې دی کله الله سوره انفال کې د امت د کمزورتیا حکم بیان کوي فالآن خفف الله عنكم وعلم ان فيكم ضعفا اللہ سانتیا راوستا ولی اللہ لپتا وچ تاسو کی کمزورتیا ویرالے کمزوری ہے نا اللہ رب کریم روجو کی اسانتیاگانے راوستی دمخ کے امتنو روجی یو طریقہ زمون بل طریقہ داغی ډیرې زمون کمی دی اجر داغی نه زیاد دے اجر داغی نه زیادو خو ګورا دا منز عبادت دے دا عبادت بد جناب رسول کریم محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر طریقہ باندے کے حج عبادت دے دابم جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر طریقہ کے نورو جمع عبادت دے
دا بم د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم په طریقې دا په خپل مرزي نوي دا په خپل خیال نوي دا په خپل اکړخانه نوي چې بس زوې منو زوې ما نا توې نکنا دا روجبا د جناب رسول کریم صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې وی کاغه سينوا نو بساسه ځان دې ستړی کو او اجر او ثواب پځه الټه د عذاب مستحق وګرځي الله رب کریم چې کله د روزي بیان کوي یا ایها الذین آمنوا یا ایها الذین آمنوا اے ایمان والاو ګوره دا ډېر ښکلی اعلان دی قرآن کې چاته وي یا ایها الذین هادو اے یهودیانو سخت خبره قل یا ایها الکافرون اے کافرانو اے نسواراو اے مجوسیانو لیکن دلتا اللہ ویا ایوہ الذین آمنو اے آغا خلقو چتاسو دا اللہ منن کیے دا پیغمبر منن کیے جنت و جہنم منے پولیس رات منے دا اللہ ملاقات منے کمی خبریں چی اللہ کڑی دی دا اللہ پیغمبر بیان کڑی دی آغا دا زڑنا منینو یا ایوہ الذین آمنو اے دا اللہ منن کو تابدارو خپلو تاوی پردو تا نوی یہودیانو تنوی نسواراو تنوی مشرکانو کافرانو غیر مسلمو تنوی یا ایو الذین آمنو اے اللہ سر روغ والا خلقو اے دا اللہ منن کو دا اللہ دا مخایو اعلان دے اعلان دا دے کتبا علیکم الصیامو کتبا مجهول سی غیر اوڑے دا تاسو بانے روجا فرض کڑے شوی دا فرض کو ان کے دروجی اللہ دے زکا دا فرضیت اختیار اللہ سر دے کتبا علیکم الصیام پتاسو بانے روجا فرض کڑے شوی دا کما کتبا لکه څنګه چې دا روجا فرض کړی شوی وا د الله د مخه علی الذین من قبلکم پاغه کسانو باندې چې تاسو نه وړاندې دا تشبیه صرف فرضیت کې دا کیفیت د روجي بدل دی څنګه چې پاغه امتونو باندې د الله د مخه روجا فرض وا دغرنگی پدے امت دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بانی مروجہ فرشلا دا دے روجی دا فرضیت نتیجہ و مقصد و خلاصہ بسوی فائدہ بسوی دا دے روجی دا فرضیت آغا میں وس شدے وی لعلکم تتقونا چی تاکی دا اللہ یر راشی تاکہ دا اللہ خوف راشی اللہ سردی مینا پیداشی تقوی در کے راشی پرہیزگاری تا پاک شی تبا دا اللہ دا پارا پزان بانے سخت تیرے لکا گورا قربانی دا غٹ اختر کے ساروے دے راونی اولو پاغ دے چاڑ راخ کلا د ساروی بینا دے دا اللہ دا پارتوے کڑلا نو روجہ کے د ساروی پا زیبان نفس برا سملے شیطان برا سملے خپل خواہشات بتڑی آ برا سملے دا اللہ دا پارا لعلکم تتقونا چی تاکی دا اللہ من راشی تاکی خوف خدا راشی
تاکہ د جنت طلب راشی تاکہ د جہنم نایر راشی تاکہ د اللہ د ملاقات شوق راشی ستا په زړه کې د آب کوثر مینا پیدا شي ستا په زړه کې د پولیس رات درد پیدا شي چې بدی لار به څنګه تیریږم ستا زړه کې دا خوف راشي چې ربا قیامت را روان دی زما د نیکو طلب څنګه کیږي لعلکم تتقون دقه مقصد لعلکم تتقون روجه خو الله دې لنورا لګلې چې کني الله غریب دی نه تا ته الله لا یعذ بالله وی چې یولس میاشتې مې دلا خوراک درکو دا یو میاشت خوراک مکوا چې ز سٹاک جمع کم زتا د پاره د کال مدنی جمع کم نا الله سرا کمه نشتا په الله باندې غریبی ناراضي و ام من شیء الا عندنا خزائنه الله وی خزانی خو ما سره دی حدیث پاک کې راځي کله چې الله د ازمکه اسمانونه پیدا کړل الله رب کریم د خپل خزانو نه یو موټه یو لپا د خپل شان مطابق ډکه کړله هغه لپې دنیا ته راولېږله وی قیامت براشي دا ټولی دنیا تا چال الله دولت ورکے بادشاہ ورکے خانے ورکے نوابے ورکے بچی ورکے کاروبار ورکے خوشحالے ورکے نعمتون ورکے دا دنیا بوران شی ختم بشی خوچ اللہ کم اللہ پا دا رحمت و دا نعمتون دنیا ترا لے گلے واغا ختمی دن کی ندا اللہ سر رکمی دا سشی نو روجه دی دا پارا نوا کنی چه اللہ غریب دے او منتوی گزارو کئی اللہ وینا لقد سمع اللہ قول الذین قالوا ان اللہ فقیر ونحن اغنیاء اللہ وی ما دا خلقو دا خبر اوریدلی و چی دا بیادبی کڑی و وی اللہ غریب دے منگ نا پیسی غواری وی ما اوریدلی و د دې په بدله کې به سزا ورکوم د جهنم نه الله غریبیږي نه کل یوم هو فی شان هر وخت کې هغه په یو حال دی خو د روجې مقصد دا دی لعلکم تتقون چې ته الله سره روغ وکړي بس دا یې مقصد بیا الله دا روجه به څو ورځې وي وی ایام معدودات دا خود شمار رضی دی د شمار رضی دی اسی تا سر فکر دے چی دا میاش را روانه دا خو ایام معدودات سورد چی تیر شی بیا باوی چی روجی میاشو لاڑا ملمن میاشو لاڑا ایام معدودات شمار رضی یره د شمار ورځې خو ټول کال د شمار دی دا سود د شمار دی ورپسې وی شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن دا د شمار ورځې چې دی دا یو میاش دا میاش کله د دیر شم راځي کله د یو کم دیر شم راځي بعض شارحینو د حدیثو لیکلی دي د الله پیغمبر باندې روجه چې فرشه و دا د روجی میاشه نو دا د غزوه بدر نه پیله فرشوې ده نو دا 9 کاله د الله پیغمبر د روجی میاش به روجه نیولا خو په دې 9 کالو کې د الله پیغمبر چرته دیر شروجی ندی نیولی چرته دیرش نوی نیولی شارحین د حدیث وی د الله پیغمبر 9 کالا ژوندیو د روجی میاش به روجه نیولا او هر کال به یو کم و زمون خلق سوی چې یو په 29 باندې اختر شي یو مو خوړه
اے شیخ کوړیا تا به خوړلی خدای دې غرقه په دې خبره باندې او دې خوړله ستا په خپل ایمان شک دی دا خو ته دا وې چې 9 کاله د الله پیغمبر هره کال روژه خوړلې ده بې ادبه په دې خبره ته خبر نه نو ته خو بس ته معافې نو ته معافې ځکه چې ته خو جنوري او فروری نه خبرې چې جنوري د 30 31 او فروری چې دی ورو دا د 28 راځي هر چاته پته ده خدا چاته پته نشته چې د اسلامی میاشتې د څو ورځو راځي شته چاته پته اسلامی میاشت کال 350 ورځې دی ښه انګریزي میاشت کال 360 ورځې دی او اسلامی میاشت دا کال 350 ورځې راځي په دې کې علما وایي ګوره تاسو وی روژه هر کال 10 ورځې مخکې راځي دا ولې وایي یعنی کال کې 10 ورځې فرق رالو کنه دا اسلامی میاشت 12 میاشتې کال دی په دې 12 میاشتو کې 2 میاشتې دا 30 راځي باقی دا 10 میاشتې او 29 نو اکثره روژه خو مینس کې ده کنه دا ټول اکثره او 29 راځي او دا قوم به پوی کوي څوک دا قوم به پوی کوي څوک دیو جنا غلط فتوی مو ورکوا نن دنیا خو په غلطو فتو روانه رسي په غلطو فتو باندې دنیا روانه دورانه شول سي بهر حال شهر رمضان دا یوم میاش دروجی دا خدا داسې میاش دا د الله د مخ اعلان دی فمن کانا منکم مریضا او علی سفر فعدت من ایام اخرى یو سړی بیمار دی روجه نشي نیولی یا اچانک بیمار شو روجه ماته کړله مسافر دی تکلیف رالو روجه نشي نیولی نو بیا دې قضا راوړي ودې خو هېڅ خبره قضا دې راوړي ها یو خبره ده سفر کې اسانتیاګانې شته اوس خو سفر ماشاءالله اسانه دي پخوانی سفر خو سختی وه دوخانو مزلونو ګرمې وې لوږې تندې وې اوس خو سفر یې اسانه دي سفر یې اسانه دي نو الله وی تصوموا خیر لکما وی که سفر کی مروجه ونیولا نو ثواب ډیر زیات ده مما تو روجه تکلیف او که تکلیف وی بیا بیا خبره اوس به روجه کله نیوي نو ماشاءالله مونږ له اسلامي تاریخ هم نه دی یاده فتوی خو کې چې یو دی وخوړله یره پرونه روجه حکوا بل وین جی نه روجه حکوا تا نه تپوس کو منن سوم تاریخ ده نو تا ته پته نشتا فتوی خو لګې چې پرون روجه ټیکوا بل وی جی نن روجه ټیکوا بل وی نه جی هغه سبا روجه به ټیکوي فتوی خو ډېرې ورکې خو چې تاریخ ده نه تپوس شي نن سوم تاریخ ده اسلامي میاشت کم کال دی نو بیا سودم تشي فتوی خو لګې سه نجی فتوی ملگوا نبی علیہ السلام فرمائی صوموا لرؤیته وافطروا لرؤیته فإن غم علیکم فاکملوا عدت شعبان 30 دیر مزیدار خبره روجه بکلنی سی وی صومو روجه اونی ویلی رؤیته چی میاس شاولی دلام میاشو لیدل شلا نبیا با روجه نیوی او روجه با کلا اختر که وی و افطرو لرویته چی کلا میاشو لیدل شوا نبیا با اختر که خویو خبر دادا در روجی میاش که رچا گواهی معتبر دا دا اختر کتو میاش کې د چا گواهی معتبره ده په دې لږ ځان پوه کړي د روژې میاشت کې
د روجی میاش مسله دا چې کله مطلع پاک نه دی اوریځ ده لکه اوس نن مثال دلته اوریځ ده کم ځای باندې میاش کاري هلته کې اوریځ راله نو که یو مسلمان روجه د روجې میاش ولیدله او علماو د هغه ګواهي قبوله کړه دا شرط دی پکې که علماو د هغه ګواهي قبوله کړه نو ټول مسلمانان به روجه کیږي او کچری علماو د ده ګواهي قبوله نه کړله دی به په دې نه خفه کېږي چې ما خو میاش لیدلې ده ولې زما ګواهي قبوله نه کړله نه ته به خفګان نه کې خو تا ته شریعت حکم دا دی ستا ګواهي قبوله نه شوه خو میاش دې تا لیدلې ده په خپله روجه شه خو بل سړی به نه روجه کېږي پوه شوې ستا کې به کمې و تا کې به یو خبره وه کیدای شي ستا ګواهي قبوله نه شي کیدای شي ته کنزل مارې نو د کنزل مار ګواهي نه قبلیږي ته به په ولاړه خوراک کې نو د ولاړې خوراک کوونکي ګواهي په روجه کې مونږ خو په ودونو کې هم د ولاړې خوراک کم سړی چې په لاره کې متیازې کوي د هغه ګواهي پښتانه خو ماشاءالله دا خو زمونږ قومي عادت دی کنزل کول قومي عادت دی په لاره کې متیازې کوله قومي عادت دی بے علم فتوی ورکول دا زمونږ د پښتنو قومي عادت دی سیبه تاکي به یو کمی وي ستا ګواهي قبوله نه کړه علماو نو بیا به مولام نه کافر کې ښه ما میاش لیدلې ده زما ده نه وي زه ښه پوهېږم نو چې ته ښه پوهېږې ولې ورتلې ګواهی له ته ښه پوهېږې که نو ولې ګواهی له ورتلې په کار دی چې مولا تاله راغلی وی نه جی د ښه پوهېدو خبره پکې نشته د هغه حکم دی فتوا ورکول هغه د الله نه یریږي هغه په تا باندې اعتماد به ځکه نه کوي تاکې به یو غټه مسله وي هغه به هغه ویني کله کله ورته یو غلطي کوي د خپلې غلطۍ نه به ناخبره دا کم خلک چې فتوو ته ناست دي که نه د روجې او د اختر فتوې ورکوي دا زما او ستا غوندې خاړ پړک شیخ کوړی نه وي دا ډېر لوی خلک وي دی الله ته جړاګانې کوي دا څه معمولي خبره خو نه ده یاره جی وایي بس دې ځل مولیانې دوکه کړل هغه مولا هم تا ته د ځان غوندې ښکاري که نه ته زر دوکه کېږې نو مولا باندې مغه خیال کې نجیر الله نه یره پکار ده یره پکار ده نو که ګواهي ستا قبوله شوله بے شک که ګواهي قبوله نه شو خپله به روژه ونیسي او که مطلع پاک ده د اسمان کنارې پاکې دي اوریځه نه وه نو بیا به جمع غفیر پکار وي بیا به ډېرو کسانو او ګوره دا مسله ده اختر کې احتیاط اختر د یو سړي په کتو باندې نه اختر کیږي اختر کې مسله الټه ده چې کم سړي د اختر میاشت ولیدله او علماو ګواهي قبوله کړه او اختر شو خو هېڅ خبره نشته دی او که علماو ګواهي قبوله نه کړله که لسو نه شلو کسانو میاشت لیدلي دا شل به روجه نیسي او اختر کوي به نه ولې دې سره فتنه راځي په دنیا کې فتنه به راځي اختلاف راځي د امت منځ کې اختلاف راځي دا ډېر احتیاط پکار دی نبی علیہ السلام وی صوموا لرؤیته تاسو روجه شئ کله چې میاشت مو لیدله وافطروا لرؤیته اختر کې چې میاشت مو لیدله فإن غم علیکم که اوریځ راله میاشت نه ښکاري فاکملوا عدة شعبان 30 نو بیا به د شعبان 30 په تاریخ پورا کې نو بیا به یکم رمضان به د 30 نه بعد وي د 30 نه بعد لکه لنډ مثال نن 24 دی نو را روان منګل چې دی دا به 29 راځي که نه غالبا نو که مطلع پاک وه میاشت ولیدلی شو بیا به علما فتوا ورکړي د چهارشنبې به روژه وي او که نه اوریځ راله او مطلع پاک نو اس خبر نشتا زمون روجه به د زیارت په ورځ
بس خبره ختم. اوسې مسله دا د خپلو کې ناس دا زمونږ ملک اسلامي دی که د کفر ملک دی؟ هره خبره منې خو روژه کې مونږ د حکومت بېلکۍ یو مونږ ټول هره خبره د حکومت منو روژه کې وروره بیا زه ځان له شیخ کړی یم ته ځان له شیخ کړی فتنه په دنیا کې ټول دنیا کې یو قانون زمون په ملک د حکومت ځان له قانون د صوبې ځان له قانون په کلو کې زمون د شیخ کوړیانو ځان له قانون زمون خو پکې داسې قانون دی په 29 شعبان باندې پرېږده په 28 باندې خلکو روژه نیولي کېدای شي بعضې شیخان د خیره د پیر نه ورته روژه شي را روان پیر نه ولې یاره وایي هېڅ پته یې نه لګي نو هېڅ پته یې نه لګي به د پیر نه به ورته روژه شو نو بس که کله نه روژه شو هغې کې به حسابېږي که نه نفلي خو چېرته تلي نه دي دا زمونږ د دې شیخ کوړیانو ځان له خپل دین شوس به یو ټوله دنیا کې یو شانتې قانون زمونږ په ملک اوې په یو کور کې د پلار روژه د زوی کوجه څه عجیبه فتنو کې دا امت روان دی کلي خو پرېږده چې د کلي یو سر اختر او بل سر روژه په یو کور کې لانجې جوړي دا څه حال دی یار د دې امت اتفاق پکار دی اتفاق پکار دی د شک روژه به نه نیسې ښه یاره جی پته نه لګي چې نن روژه ده که نه یاره وایي زه به روژه شمه که چرې روژه کې راله نو خو بس روژه کې به حسابي که نفل خو چېرته تلي نه دي نبی وایي من صام یوم الشک فقد عصا ابا القاسم چا چې د شک روژه ونیوله نبی علیه السلام وایي د زما دشمني وکړله ثواب په ځای باندې ګناه میلاو شوله خبردار د شک روژې ونه نیسې ښه انتظار کوه ملا صاحب مه مجبوروه چې جي ما ته بیا ټلیفون وکړي ولې زه ستا له کوره ماله تیاره راځي زه به تا ته ټلیفون کوم د اختر په شپه د شپې 2 پورې دا مسلمان ویښ دی غوږې نیولی دی هلته د اختر اعلان وشو هلته د اختر اعلان وشو ملا به یې د لکۍ نه کلک نیولی شابه هلته اعلان دی او دلته اعلان دی او د روژې انتظار کې ماسوتن چې مونځو کې کور ته به لاړ شي کمبل به راکړي استاد جي ما ته بیا ټلیفون وکړي خدای دې بیړي غرقه که زه به تا ته ټلیفون کوم دا د دې امت حال دی د سره د روژې فکر او قدر نشته یاره جي مو خو اعلان نه و اورېدلی کاش چې تا د اختر اعلان هم نه وی اورېدلی که د اختر اعلان خو ته لاحت کې مه اورې د اختر اعلان خو لاحت کې مه اورې او د روژې اعلان ځان یې په زوره کوڼ کړی دی نه جي داسې مه کوه داسې مه کوه اوس اعلان وشو چې یاره د منګل ورځ به کمیټي کینی مرکزی بم کینی صوبائی بم کینی دا چلو بس اکثر خدا قوم دی صوبائی پس روان دی زا نو اعلان آغی تب انتظار کے خیر دے کنی یو گینٹا 2 ویخی تیرے کسو وادش پیلا خلق دمتوب لشپویخ تیرے کنا گانو بجانو لجوارے غلاگانو لشپویخ تیرے نو نند روجی پتم ناسی نو دا شپه لگا ویخه که کن دگه عبادت باو که ناسو سا انتظارو کا که اعلان دا روجی ہوشو خو بس پیشمنه باو که سباستا یکم ده که اعلانو نشو بلورز با روجش زا چلو مڑا تا دا سے زیکی چورا نا دا لوڈ سپیکر آواز درزی و دشتا که پروت یاڑو خبر نشوی نو تارا پارا سا قانون ده سهر چی را پاسی که نا لکه اوس مثال د 4 شنبې شپه دا اوس پته نه لګي چې اعلان به روجي وشي که نه د 4 شنبې په ورځ سهر چې ته راپاسې مانځله نو خوراک به نه کې چای به ناشته به نه کې انتظار غوږ کېده که چرې 9 10 بجو پورې اطلاع راله چې آو
میاش لیدلې شوی وا او د روجه اعلان شوی دی نو دا روجه به سر ته ورسه او کنا نه لسو پورې پته ولګېده چې جی اعلان چام نه دی کړی نو بیا ناشته وکړه ګناهګار نه دا شریعت کې دا حکم دی بهرحال یو ملګری پدې کې خپل منمانی خپل اکړخانه مکوې دا د الله عبادت ته د عبادت په نیت وکي د عبادت په نیت باندې وکي د منځونو پابندي وکي پکې د منځونو پابندي 5 وخت منځه جمع سره وکي جمعتونه آباد کړي د قران تلاوت پکې وکي ختمونه وکي درسونو ته د قرآن پکې کېنئ خدمت وکئ د خپل وس مطابق صدقات ورکئ الله به ډېر لوی اجر درکړي دعاګانې د دعاګانو میاشت ده د جړا میاشت ده الله ته وجاړه ځان لا ښځې بچو لا مور پلار لا وغواړه د الله نه کنه د ملک د پاره وغواړه دا نازکو حالاتو نه دا امت را تیریږي دعاګانې وکا الله رضا کا او بیا اوس نه اکثره درس کې مم دا خبره کړې اوس نه دا ملګری عزم وکي چې کم مسلمان روزگار کوي دکاندار دی زمیندار دی بچو له 100 روپے ګټي نو اخبار خو به مزدوري کوي ګر کم سړی چې اوزګار دی اوسه په دې لارو کوڅو کې منډي وهي اوسه په پردو جوړو دکانونو کې ناس وي اوسه خود سره کور کې ناس دي نو خبره دار چې د دې میاشتې په اخره کې اعتکاف تکینه اعتکاف دې د سړو د پاره اصل کې اعتکاف حکم راغلی دی د سړو د پاره خو چې سړو اعتکاف لري خو خو بخامخه کیږي دا حکم د سړو د پاره د خزه اعتکاف ثواب شته خو چې کم اجر سړی ته ملاویږي هغه بیا اجر دی دا اعتکاف حکم د سړی د پاره راغلی دی وانتم عاکفون فی المساجد نو اعتکاف حکم د سړو د پاره دی نو ملګری کوشش وکړي چې دا یو بهترین عمل را روان دی دې کې خپل حصہ پیدا کی معتکف ډېر لوی مقام دی الله خپل پیغمبر اسماعیل علیہ السلام او ابراهیم علیہ السلام ته وی اعتکاف والا او خدمت وکا نبی علیہ السلام به هر کال اعتکاف کول هر کال نه کال مسلسل اعتکاف او په کم کال چې وفات شوه دی پاغه کال 6 ورځې اعتکاف کړو وی انی لا اور الاجل الا قد اقترب وی سکاله می د اعتکاف 6 ورځې کو هر کال به بچي جبريل علیہ السلام فاطمی بی بی ته وی کنه رو غختله وی بچي هر کال با جبريل علیہ السلام او ما به یو ځل د قران ختم کولو چې کوم قران به راغلو په دې کال کې روزه کې باغا یو ځل ما ویلی یو ځل به جبريل ویلی وی دې ظلم دو ځل ویلی دو ځل جبريل ویلی دو ځل ما ویلی هر کال به اعتکاف لس ورځې سکال اعتکاف میں مشل رضے کڑے رے وی انی لا اور الاجل الا قد اقتربا وی بچے دا سخکاری چی مرگ نیٹا نزدې شو فاتق الله واصبری فنعم السلف انا لکی بچے دا اللہ نو یریگا صبر کا د پلار جدائی دا ډیر لوی غم دے او بیا پلار د محمد رسول الله غنته صلی خپل پردی ور پسې جاړي زناور ور پسې جاړي غرونه ور پسې جاړي ونی بوټي ور پسې جاړي نو فاطمه بواله نه جاړل ځکه چې کله بابا وفات شو ابو سفیان یو قصیده ویلې وا وی افاطم ان تجزعي فذاك امر وان لم تجزعي ذاك السبيل فقبر ابيك سيد كل قبر وفيه سيد الناس الرسول وی فاطمی بابا مړ شو
کته جاړي نو تا ته عذر نشتا، ته معذوره جاړه. ولی د محمد رسول الله غونته بابا بلا د چاوي، بابا خو دغه بابا او کنه. نو بچه ته وی فتق الله، او یریګا الله نا برداشت کا، فنعم السلف وانا لکی. بچه وی زدر لد جنت په نعمتونو کې انتظار کوم. الله. نو د دې معنا علما وی دا شوا چې څومره مرګ ته نږدې کېږي نو نیکو ته کار وایا، نیکو ته کار وایا. الله دې موږ له د دیندارۍ توفیق نصیب کی. کوشش وکړئ انشاءالله بنزونه جمع سره کوي. دلته موږ د ترجمې ختم شروع کړی دی، نو دې کې ملګري ماښام عیسی علی کم سړی دلته نشي کېناستی تبلیغ کې وخت ولګوئ، څه ناڅه د ثواب کار خو وکړئ که نه. ډېرې بختورې ورځې را روانې دي. الله بدله ډېر لوی اجر او خوشحالۍ درکړي. الله یې د عمل توفیق نصیب کړي. آخر دعوه